वली मा जरा भी मस्ताया दुना स्वजवी वली मा जरा भी मस्ताया दुना स्वजवी वली लिवने यम लिवने जली वने लिवने वली लिवने څنګه چې مې غوښتل رسمې ماغه شان جوړ شوې نن ډېره خوشاله ما ستا خوښ شو او ښه دې کړي سمې ښه کړي دي د خپل ډرس باره کې درنه تپوس کوم او ډرس ښه ښه ډېر ښه دی ډېر ښه دی زامن څه چل شوې دی په څه پریشانې نه فرناز داسې څه خبره نه ده زه بس ډېر ستړی شوم It's nothing to worry about. Are you sure? Yeah. هادیا زه تاسو سره ضروری خبره کول غواړم زما طبیعت ټیک نه دی زما نه به خبرې نه کیږي خو خبره کول ضروری ده یعنی حالات په ډیر خراب شي زما خیال دی وخت راغی چې موږ دواړه یو بل سره صفا خبرو کو دار څه دی هادیه؟ سلالا ستاو د زامین تر منځه دروغ راته مه وایه هادیه رښتیا راته هر څه ووایه ما بېګار څه اورېدلي دي او باقي هر څه ما ته ستا د ټکس میسیجز نه پته ولګېده کوم چې تا زامین ته کړي وو ما ته صفا صفا ووایه څه خبره ده دا څه روان دي ستاسو تر منځه ما ته ووایه زه رښتیا اورېدل غواړم زه تا نه څه تپوس کوم هادیه آی ایم هیلپلس رورا زما زړه صرف زامن خوښوي زه د هغه نه بغیر نشم اوسېدلی فرناز زه به ورشم دننه راشه کنه یو کپ کافی به موسکي اینډ آی تینک رورا ورندار هدیه م راوسته نو هغه به م ویني نه زه ماته یاد شو ماما به شاپینګ له بوځم هغوی زما ویټ کوي زه اوس ځم آر یو شور په ما نه وخته دی زه به اوس لاړ شم زه ټیک ته تینک یو د الله پامان ګوره هادیه په خبره د پوهېدو کوشش وکړه دلته چې سکې دا غلط دي ته خبرې که نه
د زامن ترور سره واده کېدو والدی خوشوي خو نه دی نو څو ورځو کې به وشي او تاله به ښه دی چې ته داسې قسمه فضول خیالات د خپل مزغو نه وباسې که په کور کې د دې نه څوک خبر شو نو ډېر بد به وشي هغه پپو سره واده څنګه کولی شي یو مغه بکواس ستا په مزغو کې دا خبر ولې نه راځي چې زامن تا سره مینه نه کوي هغه صرف تا سره همدردي کوله ولې چې دې په تکلیف کې ولیدې او دا ستا غلطي ده چې تا د هغه همدردي خپله مینه وګڼله یاد ساته دا هدیه ته خپلې داسې رویې سره نه صرف زامن پریشانه کې بلکې دا ټول کور والم خبر دای چې ته د هغه خیال د خپل مزغونه او زړه نه وباسې زولی زامن خیال د خپل زړه نه وباسم تاسو پپو ته ولې نه وایه چې هغه د خپل زړه نه د هغه خیال وباسي شټ اف هادیه بنده کړه خوله تسنیم ټول راغلل د هسپتال نه کور ته جی ټول راغلل یو کاروکا دا زما کمره کې کېده زه راځم لیونۍ شوې خو نه ته دا خو مونږ د هغې طوفان نه منیو راوته کوم چې تا راوستې وو خبرې ته چې مور او پلار څومره پریشان وو اوس راته یو بل فساد جوړول غواړې ته د دې کور په تبایې پسې ولې لګېدلې دې که زما څه قصور دی چې هغه په ما باندې ښه لګي دغه دغه څه قصور نشته چې داغه د پپو په ځای زه خو خایم تاسو ولې د دنیا د یاري موږ دواړه دیو بل بل وې ته په ساده خبر ځان ولې پوي ول نه غواړي داغه دواړو ترمنځ ما راځه په دې خبره ما د پویول په ځای پپو پویا کې چې هغه زموږ ترمنځ وځي زه در تاخيري زلې دا ویل غواړم د زمين په زړه کې ستاده پر مینه محبت نشته بالکل هم نه یو سورځو کې به داغه دواړو واده وشي و ته کالو شو چې دایې کوېدن شوې ده ته کمپلیکیشنز ولې پیدا کې تاسو به تر کومې درې اختیار نه مخړوې دې واده سره به څوک هم خوشحاله نه شي نه زامن نه پپو سبا ملوشه چې ما باندې کې هنفیس هنف هادیا ما په داسې رویه باندې مه مجبوروه چې زما نه خوښېږي دی خو به چېرته څه اورېدلی نی څه چل دی ایوریثینګ آل رایټ او ادیا میډیسن نه خوري ډیر زیاتې تنګړم ځکه راله غوسه راله دا دومره غوسه چې داسې چغې ورته وهې او غوسه راشي څوک هم زه هر انسان د برداشت هم یو هدي زه تا خوښه څه چل دی هادیې میډیسن راوړه د دې ګوره که دوایانې نه خوري نو څنګه به ټیک کیږي شا به زر درور خبر منه کمون شاباش زد مکوا په کوم مصیبت کې راګیر شوم چا سره شیر کولې قدر نشم تر دې چې زه هادی هم نشم پویولې هغې پویلو دپاره به زه هغې ته مخامخ کېږم هغې سره به ملاوېدل وي دا رښتیا دي چې زه هدیه ته مخامخ کېدل نه غواړم ما له یره راځي د هغې د لیونتوب نه ګاډ د دې هر څه به سه انجام وي
سوری لالا ما تاسو خفکڑے غصہ میں دروستا پلیز ما معاف کے معافی خو مال پکار چیز تانو قوڑم حادی ما تا تا خبر اکڑے پتا میں غصہ اکڑا I'm sorry تا خبر زما داسې قسمه خبرې بالکل نه خوښېږي خپلې خبرې منلو دپاره په چا باندې زبردستي کول I don't like all this خدا هر څه زما د وجې وشو پلیز ما معاف کې ښه زه بس دا اوښکې پاکې کا زما ستا په سترګو کې اوښکې نه خوښېږي او زه خوشحاله یم چې تا ته د خپلې غلطۍ احساس شو زما په خبره تا خپل ځان پوه کړ تاسو اوس هم زما په خبره پوه نه شوې او نه زما په مینه باندې لالا دې واده سره به د دریو کسانو ژوند تباه شي نور هیڅ نه د داسې واده څه فایده د دې مطلب دا دی چې ته د خپل کمکل سوچ نه اوړېدلې تاسو ما سره مرسته نه کوې د خپل طرفه پپو سره ښېګڼه کوې خو چې رضا مې هغه خوښه نه ده نو څه به کوې په داسې واده باندې عادي ته لیونی شوې خو نه د هغې دواړو یو بل خوښ دی او که ستا د کمکلتوب دا کیسې د کور نه بهر ووتې که نه نیوس به هم نه ملاوېږي چا ته سوا د دې چې بدنامي به موشي د مور او پلار به ستا نه اعتبار پاسي او پپو خو به چېرې ستا بیا مخ ته مو نه ګوري د پپو فکر چا سره دی که تاسو سره وینو بس تاسو سوچ وی پتا پسې به مسخري کیږي په ټول خاندان کې او زه صرف ستا فکر کوم ځکه چې ته زما خور یې خوښه مې ډېره ته تا داسې پریشانه نشم لیدې که چېرې تاسو ته دا پته ولګېده چې څنګه فیلینګ زه لرم نو هغه شان فیلینګ د زامن دی نو بیا به هم ستاسو هغه فیصله وي داسې هیڅ خبره هم نشته هادي ګنې دا وخت به بیا ته نه هغه ما پوهولو خو که چېرې داسې څه خبره وي نو کیدای شي چې زما فیصله بس بل شان وي بیا بس دغه مې ځان خبرولو سار سار کې دا شور دسو څوک راغلی وو نوی بیجی کور والو هغوی ټول روانو را تخکاری تاسو په شور راویښ شوئ سهار وختي ټول یو ځای چیرته لاړل هغه د زامین صاحب اکسیډنټ شوی بیگایت لاولین راکولا ما خو تاسو هغه وخت خبرولې خو زه زامن منی کړیو ما زامن تا داسې ولې وکړه موږ سپر دی خو نه یو ام خپل یو شکر دې ډېر خوګ نشوي او که نظم په دې پریشانو مې چې څومره خطرناک اکسیډنټ په شوی د او که زیات خطرناک شوی ونو ولې ستاسو خیالو که زما زوره شوی وې نو ما سره به دې واده څنګه کول دا څنګه خبرې کوي زامن څه شوی پتا دا ته څه وې زامن زامن دا وخت نه دی د داسې خبرو کولو
اصل کې دې سره دا فکر و چې ستاسو د ایکسیډنټ د لاسه دا واده بیا چرته ډیلی نه شي. ها اصل کې دا خبره وه، ما سوچ کو کو بیا واده ډیلی شو نو سبا کیږي. فکر نو داسی خور څنګه به فکر نه گئی، زما زوی دې دوم رخ کولې ته واده تلوار خو بیبی کنه او کنه فکر خورا سره وو کې چرته ډیلی شو نو ټولی تیاریانی بم داسی پاتې شي او سم نن سبا فیشن دوم نظر چین چې جوړو پته نه لګي. راځه ځخکاری لکه چې فرناسته ضروری کار را یاد شو چې داسې سمدستی دې ځنه لاړه کله ساتي ساره شوی به نو زامن به خوشاله شوی اوم دا خو موکوي په یو بل د پویدو نه نه ایم شور هغه مشتبه ته بس کار را یاد شوی ځکه فرناز ځان سره بوتلا پپو جوړه بیوټی پارلر تتلا پی دې شي ځکه زر لاړه رازی کورت بلڑ شو مشتبه تازه دیزی نسنگ داسی روان اکرما او دا کورت لو راتا ولی وی تاسو بس تلی شوی زد دلت پاتی که دل غوالما او دا گورم چه هدیا دلت که داسی سنگ ناسا پی راغلا گوری تاسو دا وقت دیر پریشانه او نی خبر چه سو آئے گوری زویم دا وقت تاسو کورتا لڑا شیل تا بلگ آرامو که پسکون بشه بیا راشه کنا بی سوجه نشتا خواه خبر یې چې ستاسو د ایکسیډنټ مې اورېدل نو زه ډېره پریشان شوم بٹ تھینک گاڈ ډېر سیریس خبره نه ده دا واخلې اوس کې نو تھینک یو زه خپل اسکلې شوم تاسو هادي الته زمين دي کړې پرې خو دا څه ضرورت ده داسې کولو داسې هم لاس خبره شوې ده مشتبه چې ته دومره اورې کې گورا زامینم اوس د دې کور حصه ده څوک نا څوک خو به د دې کور هلته کې تلل کنه او اسیم د هادي هغه ډېر خیال ساتلی و کله چې هغه هسپتال کې وه او هغه د هغې بدو حالاتو نه روکو کې زامین د هغې ډېر زیات مرسته کړې وه او زه خو خوشحاله په دې خبرې یم چې هادي د خپل ذات نه علاوه د بل چا دپاره هم د ښو سوچ وکړو هغې وی چې دوه درې ګنټې به ورسره تېر کړم بیا به راشم یو خبره ما ته وکړې تاسو آیا د دینه مخکې هادی د چا دونه فکر کړی دی دا خو نور هم خبره ده چې هادی کې دومره چینج خو راغلو او زما په خیال دا چینج د زامن د وجه راغلو او اسې هم د فرناز بیهیویر خو موږ ډېر زیات ډیپرس کړي یو فیانسی په هاسپټل کې پروت دی او هغه اغلې ټیم ورکولو په ځای تاسو را پالور ته لاړه مورې د هغې قصور نه دی خو تاسو په دې نه پوهیږئ زهادی پس ور روانی سوشل شوی دی پدې هلق دا دی ولې داسې بیهیو کوي ته دینه خو مشتبه خبر دی آی ډونټ نو تاسو ولې کوي داسې زه خو تاسو سره غواړم نه د خپلې مینې په بدل کې مینې هم نه بیا تاسو ما ولې د وړو وړو خوشحالو نه محروم کوي
کما خوشحالی چې تاسو له سوکم ماته ملاویږي تاسو داغه اندازم نشي لګولې نه خو زه تا داسې خوشحالونه محروموم او نه ماته ستا د کمې خوشحالۍ اندازه لګول دي پوه شوې ته ګوره هاتیې زما ستا د دې لیونتوب او د بېقرارۍ نه یره کیږي د خدای د پاره خپل ځان کابو کا که چا دا هر څه نوټ کړ نو قیامت به راشي تاسو سره د بل چا نه د پپو یاره ده یریږې تاسو د هغې نه او یریدل هم پکار دي هغه ده داسې زما نه ښه به هغه څوک هم نه پیژني هغه چا سره هیڅ هم نشي شیر کولی مینې سره خو زړونه لوی شي ته ویل څه غواړې سمنا پس دومره چې تاسو به د هغې شي او زه به هم ووینم زه به خپل هر یو درد په خپل زړه تېر کړم زه به تاسې هېڅ نه کوم چې هغې سره ستاسو په جن باندې څه اثر پرېوځي زه به په چپه خوله ستاسو له جن نه وځم بس زما د یوې خبرې جواب ماته راکړي وایا رښتیا رښتیا وای تاسو په پوپو سره نه ما سره مینه کوي پدې پویا نه یما چې داسې کوم ایمرجنسی د چماله پدې وخت او اوس زامن دي کړه تلل پکار دي سحر خو ور کړه تلو ما هسپتال ته کوړه باور کړه سباله تلو ما ما تاسو ته مخې میلې چې هغه سره تاسو ډیر وخت تیر کې ونه چې دا وخت هغه ته ستاسو ضرورت دی او پلیز هغه خبرې وسر مکوې کوم چې مخې کولې ستاسو واده به دا هغه سره کیږي دا هغه فکر وکې عجیب ده مجتبا ما زامن ته داسې سویلې دي چې پزړه باندې یغستی اسې به سلانجی جوړې او په دې حرکتونو زه د هغه عادتونه نه خرابول غواړم داسې خو به رانه دا ملازې ټول عمر غواړي په دې کې داسې هېڅ خبره هم نشته دا ستاسو فرض دی که د هغه په زړه کې ستاسو دپاره داسې ډاوټس راځي نو پکار چې تاسو هغه ډاوټس ختم کړي د رشتو او مینې بچ کولو دپاره انا یو طرف ته کېښودل پکار دي دا وخت خو ته د ایجنټ سړو په شانتې خبرې کوې دومره موده دې بار تېره کړه خو سوچ دې نه دی بدل شوی ما دومره ګران سوال نه دی کړ چې تاسو پې دومره سوچ کوې وای تاسو پپو سره مینه کوې او که نه او د دې صرف یو جواب پکار دی او یا نه او زه هغې سره مینه کوم زمونږ دومره وخت نه انگیجمنٹ شوی دی نو ظاهره ده مینه او اٹیچمنٹ خو بیا وشي اٹیچمنٹ یا مینه ته ویل څه غواړې بس دغه که چېرې ستاسو هغې سره کویدن نوی شوی نو بیا به هم تاسو هغې سره دومره مینه کوله ادی رضا فرناز راغله چې وزو Thank you.
ده چې کور ته رالی اوس ته زر زر ټیک شه چې بیا په لانګ ډرایو لاړ شو. څومره خوند به وکړي، سافټ میوزیک، رومانټیک موسم او په لانګ ډرایو به ځو. اسې زامن ما سوچ کوو چې هنی مون له پیرس ته تلل پکار دي. آی مین د هغې نه ښه آپشن خو بل کیدی نه شي که نه؟ ستا څه خیال دی؟ زامن زما خبرو کې انټرسټ ولې نالې؟ هادیه ما ته پوه کړی وې چې د زامن سره مه میلاویږه. نن درته آخري ځل وارننګ درکوم، که تا آینده د زامن سره د میلاویدو یا هغه سره د تعلقاتو کوشش وکړو زه بیا په دې خبره مجبوره شم چې زه تا سره سختي وکړم. تا ما سره مینه شته؟ دا لا کوم سوال دی؟ نه سیریسلی، ما ته ووایه. آف کورس مینه مې شته، ځکه خو در سره وعده کوم. ته ما سره مینه ولې کې؟ ښکاره خبره ده چې مونږ د دومره وخت نه یو بل پیژنو. ډېر وخت مو شو د کوېدن، نو مینه خو به کېده؟ فرناز زمونږ کویدن ارینج وه، مشرانو زمونږ رشته کړې وه. که هغوی ستا کویدن چېرته بل ځای کړی وی نو دا څه ته چې ته مینه وې نو ولې دا به دې هغه سره هم کوله؟ تا ول دا خو ډیسایډ کا چې زمونږ په میاس کې کوم جذبات دي هغه دي څه؟ اٹیچمنٹ، انوالومنٹ یا بیا مینا؟ پوهیږي دی چې هغه صرف ما سره مینه کوي، رښتونی مینه چې هغه بل چا سره نشي کولی. اپا خپلم نه پوهیږي چې هغه زمانه بغیر نشي اوسېدی. هغه زما دی، صرف زما. ستې طبیعت څنګه دی؟ ټیک دی. ښه ده، وګوره څومره ښایسته کارډونه جوړ شوي دي. ته یو کار وکړه، د خپلو ملګرو لیست جوړ کړه. وخت ډېر کم دی، ښه به وي چې دا کارډونه هم زر زر وویشو. زامنه اور کنا چې زه سویم؟ جی مورې. خزه ورزم چې سوپ دی. Thank you.
یره کارز خو ډیر خولي جوړ شوې دي. زه خو ټینسوما چې زما واده کې هر څه پرفیکټ پکار دي. د دې کارز په شان که خیری پرفیکټ پکېږي هر څه، تاسو بس چې څومره زر کې دي شي دا ګیسټ لیست مکمل کې چې د سبا نه که خیری انویټیشن کارت ویشل شروع کړو. او دې بیخي ټیک وی، یو خو انویټیشنز ویشل اوف ډیره لویه مسله ده. ښه رښتیا فرناز، هغه نه دي سلار صاحب، د هغې نامه ضرور ولیکه په لیسټ کې. تو فیل وی چې د هغوی نامه د نه هیره نه شي، هغوی به انوایټ کوو او د هغوی وت فیملی. اوکې، دا میرون خو زما ډیر خوښ شو د کارت کله. هلو زامن څنګه یې؟ چرته فرناز، زه د کله نستا ویټ کوم. اوهو، آی ایم سو سوری، ما نه هیر شوی وو. هیر شوی وو؟ څه مطلب هیر شوی وو؟ فرناز تا خو لوس کړو چې موږ به نن مووی ګورو. او کله مې وو خو زامینه، تا ته پته ده چې واده څومره رانږدې شوی دی. ډیر زیات کارونه دي راته، نن مې ملګرو له کارډز ورکوم. فرناز، زه د بیډ رست نه تنګ راغلم. وخت دی چې تیریږي نه، او ته خبر چې یوازې مووی کتل مال خوند نه راکوي. زامن، سټاپ ایکټینګ لایک ا کیډ. تر اوسه خو دې صرف درې ورځې آرام وکړ، له اوس دومره پریشان یې. او خدای مکه، کوم چرته درې څلور میاشتې آرام دې کړی و نو بیا خو به تا نورم ټول تنګول. زما نه بس ته خپل سوچ کوا، ته زما د دوه ورځو د خدمت نه تنګه شوې یار. ما له وخت را کول درته ګرانه شوه. آی مین که زه د همیشه دپاره معذوره شوې وې نو بیا به دې څه کول. زستا د جواب نه خبر یم. هلو زامن، ته دلته؟ تاسو خو چرته تلی نه شئ. سوچ مې کو چې تاسو به بور شوی یې، د دې د وجې دلته رالم چې تاسو له ښه کمپنی درکم. پلیز هادیه، لاړه شه دې زینه، ما یوازې پرېږده، ماته د ریس ضرورت دی، ماته د جام کمپنی نه ده پکاره. زامن، هغه پته درته، زه ډېره زیاته بور شوی وم، د دې د وجې مې سوچ کو چې تاسو سره به لاړ شم، یو ښکلی فلم به وګورو. موری، فادیا څه شوه؟ بهر تللی ده. بهر تللی ده؟ تاسو نه خبر چې چرته تللی ده؟ تاسو ته خیال ساتل پکار دی موری. مشتبه، تا خو راته ویلي وو چې هغه نارمل ژوند طرف ته راوستو دپاره د هغې کانفیډنس بلډ کول پکار دي. هغې له د دې خبرې یقین ورکول پکار دي چې موږ په هغې ټرسټ کوو. زامن هم راته دغه وی چې په هغې شک او لکه د مجرمانو ټریټ کول پرېږدو، نو ما هغه خو کوو چې څه تاسو وایه. عمدا هو غلطی شوی ده زمونږ نه. څه؟
ستا دراتلو نه مخکې زه ډېر پریشان وم، خو چې تا سره مې ټایم سپینډ کړو نو هر سره نه هیر شو. اخر تاسو د خپل زړه خبره وکړه چې تاسو ما سره نو خوشاله، نو بیا داسې ولې نه کوو چې ټول عمر د پاره یوځای شو؟ بیا خبره د دې نه څه مقصد شته او نه فایده. تاسو ولې د دنیا د یارې د خپل زړه آواز نه اورئ؟ ولې کوئ تاسو دا هر څه؟ گنی تاسو ته خپه تره چې ستاسو هغه نه زه خوښه یم. هادیا فور گاډ سیک زما ته نه خوښه. ها نو دا خبره زما سترګو کې وګورئ نو وایئ. زه په دې ټاپک نور بحث کول نه غواړم. ما وی زما سترګو کې وګورئ وایئ. زتا سره مینا نکو. سچ ستاسو جبی وی زغه نه منم، خو چې ستاسو سترګې سوي زما په هغه اعتبار دی. دبم زمين سرگي دروغ وای تاسو داسې خبره ضرور شته چې مشتبه مونږ نه پټي. د پپو ستاخ پلول تاسو وعده کول صرف پل فیوچر سکیور کول دي، خو زما د پارا د مرګو د جن سوال دی. هادیا هادیا کاغې خپل ځان وجلو نو دا خلق بسوي. آیا واقعي سوک د چا د پارا ځان وجلې شي؟ پیسې روګړې یا ټول کور ته هادیا زت صرف لاره بدله کړې ده. هغه سمانه زمين غواړي، زامن سره وعده کول غواړي.